د الله عذاب له دعوت دی. زه ګناه کوم، ځان له ګناه کوم، بس پټه ګناه کوم. کو زناکار کو شرابي هر قسمه ګناه ده خو پټه ده. او دا خو یاره قسم درته خورم چې زه حیران شم. په څه باندې حیران شم؟ د الله په رحم باندې حیران شم چې الله ستا څومره رحم دی د دې امت سره. ربه چې ته مونږ ته دا څومره ګناهونه بونډریانې مونږ کراس کړي دي، ربه ته بیا مونږ ته غږ نه کوې الله. څنګه جي لکه اوس دې نوجوان ته وګوره، د چې د چا سره تعلق دی هغې ته وایي ټیک ټاک او بل هغه لایک یا اوس خو پکې هغه سنیک راوتی دی. الله اکبر کبیره. حیران شم خدایه پاکه چې ته به مونږ سره څه کې کو عذاب دی را باندې راوستو، او خاص کر په مسلمانانو باندې څه خو یې را باندې راوستي جي، څه خو یې را باندې راوستي دي. د ټولو د دغې خلکو مونږ غلامانو یو قسم لا. خو زه یم چې خدای پاکه نور به را باندې څه کې. ځکه که قرآن ته مونږ وګورو او حدیث مبارکو ته وګورو نو الله جل شانه هر څه ته صبر کوي، هر څه ته. خو په حاشي نه په حاشي نور امتونه چې مونږ شروع کړو کنه نو الله جل شانه په حاشي ته ګوره صبر نه دی کړی. ښه الله جل شانه او قوم نیست او نابود او تباه او برباد کړی دی. د نوح علیه السلام په قوم باندې 15 عذابونه راغلي. یو پکې هغه کې څه چې په حاشي به یې کول او څه په حاشي باندې به یې فخر کو، هغې ته به یې اړو ګناه نه ویله. نن زما دا ورور ته د خیال دی چې دا ډزې د ځان نه ویستو، دا ولې دا چا ته ځان شو کوي؟ دا دغه ټیک ټاک ته او دغه لایکي او اوس پکې لاین دی سنیک پکې لا اوس راوتی دی. قسم به زما د پښتو خو به دغې پیرنګو چغې واله چې پښتانه دي په دنیا کې، پښتانه دي په دنیا کې او په دوی کې غیرت یو عجیبه مثال پروت دی. نن د ټیک ټاک لږ راکولاو که زه وضاحت نه کوم جي، تاسو دا میډیا لږ راکولاو که زه وضاحت نه کوم چې څه خبرې اترې پکې سټارټ دي. مړه تور سرې راوتي دي یاره، یو عجیبه حل چل پکې سټارټ دی. څوک یو سیټ ته سملي، څوک بل سیټ ته سملي، چا په ځان لوپټه داسې کړي، چا په ځان لوپټه هغسې کړي. او په خپل کور کې ګوره زه وایم چې دا چا و چې دا کیمره نیولي چې دا لا څنګه انسان دی چې دا کیمره ورته چا نیولي او شابه ګرځه را ګرځه خپل اندام دی خلکو ته ښایه. یاره دا خو زمونږ مسلماني نه ده یار، دا خو اسلام جمهوریه پاکستان نه ده یار، دا خو زمونږ د پښتنو وطنونه نه دي یاره. خو هر ځای کې پښتانه یي، خو دا نورې کوي زمونږ به وایو ځه. نو زما پښتو خو ډېره مشهوره ده چې نن ما هر څه دې څیزونو ته راویستل. نو قسم دی حیران شم خدای پاکه چې ته موږ ته څومره صبر کوې. او په دې کې زما دا خوله او دا ژبه څنګه ساده شي چې الله دا څنګه حالات ترې راوستي دي او دا څنګه ګراني دې راوستې ده او دا حالات داسې او داغسې زما دا خوله ساده دي د څنګه شي. نو غرض مې دا دی څوک مړه نو بل ورځ مې یو ولیدو په نالۍ کې اوس ګورې په نالۍ کې ته دې ځای پورې ډوب دی او پسخا نالو کې روان دی چې خلک مې لایب کړي. څوک اوبو ته دانګي څښه اوبو ته، څوک په یو ځای کې. الله اکبر کبیره. بجلیګر مولي صاحب ویل ای الله د هغه په قبر خو ته د رحمتونو باران وکړې. ډېرې کاره خبرې کړې وي او وایي زه به نه یم راشه وایي خو دا خبرې دروغ وایي زما په قبر متیازې وکړه وي 10 کاله پس په وایي ستاسو نوجوانان څه دا مان بی. نن یې ته وګوره که نه زه مړه یاره بس هېڅ نه شم ویلی. خو الله دې بس په موږ رحم وکړي نو چې الله موږ سره څه کوي. ډېر ګوره د الله ان بطش ربک لشدید، ډېر صبر کوي. ګوره وګوره را نسکوره کړه را باندې نو ګوره بیا به ډېرې چغې وکړه په حاشي سم په دې میډیا باندې چې دا په حاشي کېږي دا نعوذ بالله د الله عذاب له دعوت دی. زه ګناه کوم، ځان له ګناه کوم، بس پټه ګناه کوم. کو زناکار کو شرابي هر قسمه ګناه ده خو په پټه ده. او دا خو یاره ده بس الله دې موږ معاف کړي. زه به نورې سم نه یم، الله دې بس موږ معاف کړي. الله دې موږ دې زړونه واړوي او الله دې موږ سمجھ راولي چې دا موږ څه کوو یاره، دا موږ کوم خوا روان یو. بس الله دې موږ معاف کړي.